مرګر اوسنی سندرشې جوړې رډي دی او دی وخت نو چترال تر ورسېدل دا چترال محمد خان د څه نو چترال انا کوم بازار دی د هر بازار دی ها بازار به تم له شریو او نن چې دی کې چترال کې نو کومې لکې دی رنگین رنگین غای لکې به ته شریو او ډېر مزدور دی لکا چار کلا روشه غلط نشه تاسو باندې سي او کلوکیشن لوکیشن ولګي وسار جو ایک سگنل دی کنا دے کہ سگنل اشتا دی سونا کوئی تا سے تکی نشتا نا نو مرگر دا سو خبر ادا کئی دا بس کو مرگر ویل نو سفر اس زون چترال تے انشاءاللہ کر جو چکار ولا دے اسی مخ کی کسی پلاش تے وسو اسی نو تم مشوری لکی دی کار مچ دے سو چترال کو مین بازار کی چکم چترال والا مین بازار دا وی کی دا بازار دا دین رنگین بازار دا گارم ہر شے ملوی جی چشا ہوڑے ملوی جی